Welcome G, welcome to Marwa Twitch Food and Life Chirangoy Tool Shayo Inshallah Chishabayo Allah Musho Shalara Allah Moina Machapa the Saroila Ko Tarawala Amin Sha Dauguru Mujnan Rawanyu Harnoi ta Muj Marwat Chidasi La Kotra Subem Shakos Chinatam Keji Bas Bamujwaji Chora da Chortia Mulechedesh na Shakhando Akhlu So Kasimura Harla Kimarawata Adasish Neila Kehave Mustadera Khandra Kai Os Damuj Rawanyu Harnoi ta دلته یو مزدار جای ده چکرول جای ده ټول خلکو ته راځي ما به چې نن ویډیو ها جوړه کړم دا وګورو داسې مزدار جای ټول خلک راولي دي شورشته دلته اوبه بهیږي چې مزدار سړی هغه دي چې ناستې دي په کټو باندې خپل مجلسان کوي دا وګورو دا پاس په تارو سایکل روان ده کړه چای ده په مور همیشه زړه ته شین ده چې روا بچیږي دا وګورو هغه دی اوبه چې دلته ته ورځي په هلته به ویډیو ته جوړوم دا وګورو دلته رانه شي سړی اوبه دي داسې خوند کوي تیزې بهیږي سړی دي خلک داسې پکې ناست دي بس ښه خوندونه اخلي دا چې کله کور ته راغلم موږ له چای پخو بیا موږ له مکروني دا غوښه تاسو وایي عید والا غوښه دا مکروني مو خوټولې دي غوښه خوټېدلې ده بوایل ده ایشېدلې ده الوګان دا موږ عید په شپاته ده اصل چې موږ دلته یوه برخه مشي چې کړې وه او چې څوک نه خوري عید برخه مشي چې دلته خو شودې په مشي والا میلاویږي ځکه چای سره اوبه ورچو ټینګې غوښه دا بس مشي والا او چې څوک نه خوري کرکه ورځي اوس دغسې بیا کله کله مکروني ته چې زه خو یې خوره خیر ما ته ښه لګي ځکه چې ما کو هر چې خوړلی ده هستن چې باید تل ورته پخوه خیر بس دا خبرې پرېږدو دا وګورو ټماټر چې کله سره سره اوس مو ایښولي آلو راښول اول نه مو ورته خوټولي دي دا د مکروني لږکې اوتې وي بیا مې ومینځلې اوس بیا خلاصې سوې دا به اوس مکروني ورچوو دا وګورو داسې زبردست بهترین مکروني تیاره سوې موږ وږي یو هلته پښتنه والې ویډیو جوړې دي خو به تاسو ته زه یوټیوب باندې اپلوډ کوم یوټیوب مې ډېر ورو روان ټول خلک وایي اردو ته یې واړوه ګور باز وایي لا به پښتو یې لا به بیا انګریزي ته اړوم ګپ لګوم اوکې چې جزاک الله الله حافظ دا هسه تور مرچ سرکه دا خیرنای فاینل ټچ اوکې جی بس جان په مخه مې شه